جی قدر مندو دا وخت په برچړ باړه کې ولاړې ما چرته چې باران نه بعد واوري شوي دي او ډېر ښایسته موسم دی او په دغه موسم کې را سره ډېر زیات سیاحان راځي ښایسته موسم دی په دې موسم کې را سره ولاړلې انجینیر اسد څنګه چې د دې والد صاحب د دې لپاره ډېر زیات منډې ترډې والې وي د هغې په وجه باندې دادي ځای چې دی نن آباد دی دغسې را سره نن اسد بادشاه ولاړ اسد بادشاه پروګرام کې هرکلی ډېره مننه جی ډېره مهرباني دا راته ووایه چې یاره تاسو ووټ ته نه ودرېږئ والد صاحب دې ووټ ته نه ودرېږي او په خپله باندې نور څه پولیټیکل دغه نه لرئ مقاصد نه لرئ بیا دا دومره افرټ چې دا څنګه کوئ ډېره مننه جی د وطن نیوز او د دواخان جانان صاحب تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو رالې دلته دا ځای مو کتو په دې برف باری کې په دې واورو کې او خلکو ته دا میسج او دا پیغام او دا ځای خوي او زمنګ دا کوشش ته جی چې څنګه د دې طرف ته او د علاقې ته د ګورنمنت او د ګمنګ چې کوم منتخب ایم این ای ایم پی دی دغه توجه نشته نو په خپل را پاسې دو او دا کار د ټوریزم ډپارټمنټ ته د حکومت کار دی چې خلکو ته آرام ورکړي خلکو ته ځایونه وښیي چې لاړ شي چکر ولا وګرځي او غور ته آباد کی خو چونکې زمنګ د پروینشل او د قومي ممبرانو د غفلت په وجه زما والد صاحب سید محمد خورشید با چاغی را پاسېدل او د علاقې د پاره او د خلکو د پاره او دا چې کوم خوا کې کوم زمنګ ډیسټریکټس دي سوابي مردان ټول کے پی کے د دې د پاره یو نږدې ځای وکړو د چکر د پاره او هغه آباد کو الله جل شانو رحم کو چې هغه اوس آباد شو ډېر په لږ ټایم کې په یو کال کې محنت خو د ډېر وخت نه روان دی د یو ډېرې مودې نه د 1500 کالو نه خو نور حکومتونه داسې وو چې هغې زمنګ سره په دې کې مرسته نه کوله او هغې دا ریکویسټ نه اکسپټ کو او خپل کارونو طرف ته متوجه وو نو په دې ګورنمنټ کې دا دا راته تاسو وایي دومره غټ افرټس دي که نه منډې ترډې دي دغه دي دې دپاره خو ډېره غټه سرمایه غواړي ډېر غټ وخت غواړي تاسو دغه دومره سرمایه دا دومره منډې ترډې دا دومره دغه څنګه مینج کوئ کوم ځای نه ورځ دا خو یو ریګولر خپل هر څه به دې خرابیږي خپل کار به دې روانېږي خپل وسایل چې دی هغه به دې لګي ټایم به دې پاس کېږي څنګه مینج کوئ دا ډېر خط خو جی زمونږ د خپل خپلوان چې زمونږ ملګري چې دي هغه دغه تپوس کوي چې یاره تاسو خپل دومره توانونه کوي بابا ځمکې خرڅوي او علاقه بادی خپل ځان له څه فایده نشته خو د عوامو دپاره د غریبانو دپاره د خلکو دپاره اسانتیاګانې پیدا کوي لارې جوړوي روډونه جوړوي ځایونه آبادی او بل جانان صاحب په دې پروجیکټ کې د دې په کمپلیشن به دا وشي چې زمنګ د هاسپټل زمنګ د سکولونو زمنګ د روډ زمنګ د بجلی زمنګ د هر یو د حکومت چې کوم فیسیلیټیز راکړي دي د هغه به دیکھبال کیږي هغه به د افسرانو د نظر لاندې هغې به په دې لارې ځي راځي هغه به دی اټومیټیکلی ګوري بیا یو یو محکمې پسې یو یو افسر پسې ګرځېدو ته حاجت نشته ټول به خپله کېږي نو دا به هم د دې علاقې د دې خلکو دپاره اسانتیا راځي نو آسان کار نه دی چې سړی خپل تاوان کوي خپله خرچه کوي په دې دور کې په دې وخت کې او هغه د عوامو دپاره خپل د خلکو دپاره بیا خاص کر د غریبو خلکو دپاره د روزګار موکې جوړوي او د بزنس د کاروبار موکې ته پیدا کوي نو ډېر غټ زړه غواړي ډېر غټه حوصله غواړي نو زه خپل والد صاحب ډېر زیات شکریا ادا کوم چې هغه په دې عمر کې دا برچل چې آبادېدو د دې لپاره د تیر کال نه په واورو کې په باران کې په یخ کې په ګرمۍ کې په دې هر حالاتو پروا کیه بغیر هغه راغلي دلته ځان سره آفیسز راوستي دي یو این والا ټوریزم والا ایم پی اے د ګدون چې کوم رنګیس خان دی هغه راوستي او نور چې زمنګ کم ڈی سی صاحب دی شفیع الله صاحب هغه اوس پروموشن شوی دی سیکرٹری انوائرمنٹ ته هغه زمنګ سره په ګډه زیاته مرسته وکړم دا ټول خلک په واورو کې په باران کې د شپې د ورځې هغه راوستي دلته او بارډر ته رسول لی د دې برچل نه هغه طرف ته ډسټرکټ سوابی ده نو د هغه سره موږ اوس ډیر په لږ روډ کنیکشن باندې بلیک ټاپ ته رسیدی شو وو 8 کیلومیټر روډ باندې دی ځنه چې اتلی ته کوشي هغه طرف نه ډیم جوړیږي چې کم گورنر صاحب او کم وزیر اعلی دغه افتتاح کړی دا بالکل نو هغه هغه تا 2.5 کیلومتر روډ را په برکیږي جی د دین علاوه د دې ځای بار کې راته وایي د برچړ چیرې دا سخاص نور خواص لري دا ورته جی
نو د برچړ خو بزته تاسو دا وام جی چې د دې ځای الیویشن چې دی نو 7700 فوټ الیویشن دی د مهابن او په دې کې که تاسو اوس موږ دې ټایم ته مازیګر دی سلور بجې دی خو دلته انور دی دلته رڼا ده په نور علاقو کې به اوس دې ټایم تنور پرېوتی او د دې نه بیا د مردان طرف ته پېښور طرف ته شاته افغانستان په دې بیلټ باندې بیا یو غروم نشته په هایټ باندې اور د دې مهابن د گدون طرف ته بیا چې سړی د ټاپ ته لاړ شي لږ غونې فاصله ده بیا تاسو ته تربیلا ډیم بخکاري تاسو ته به انډسټریل سټیټ ښکاري او بل طرف ته د تورغر ډسټریکټ غرونه د شنګلي د سوات مردان د ټول ایریا تاسو د دې ځای نه کور کولی شي. موسم حوالے سره د دې موسم څنګه چې په ژمي کې دا وخت واوره پرته ده خو بیا هم نور دی او په هغه نور کې چې دی سړی نه محسوسوي چې راغه زه په واورو کې ولاړم یا د غر په سر باندې ولاړم رڼا ده څلور نیمې بجې دي 5 بجې دي او د هغې باوجود موږ دلته کې پر نه په لاسو باندې څهشته نه په سر باندې څهشته په اړه کې دا موسم څنګه وي؟ په اړ کې جی د دې ځای موسم میکزیمم 22 نه 24 پورې د دې ټمپریچر دی په جون جولای کې به تاسو ځان ته بیا دلته چې راشي شپې ته به اور بلوئ چې دا نه په کاغان کې شته نه په ناران کې نه مری طرف ته او دا ځای داسې یخ دی د دې نیچرل د موسم داسې دی چې تاسو به ځان ته اور بلوئ اوبه هم داسې یخې دي چې د فریج د اوبو نه ښکلې بهترینې یخې او په ژمي کې بیا داسې دی چې نورو علاقو کې فوګي سموګي او دوندي داسې ځونې په دې کې بالکل چې کله آسمان شي نو د انور رڼا ډایرکټ په ډایرکټ او وداؤټ پولیوشن را رسیدې دی ته او ډېر زیات ښکلې ګرمایش ورکوي. ښه جی د کیمپینګ پاٹ سوال سره راته ووایه چې کیمپینګ پاٹ څومره دي د څه شی دی د دې بوکینګ به څنګه کېږي او د کې سهولیات څه دي؟ کیمپینګ پاٹس چې دي جی دا 10 کورونه دي او غټول نه ایریا نه فینسنګ شوی دی 54 کنال نه او درې پکې چې دي هغه ډبل رومز پاٹس دي جی هغې سره خپل هر یو سره واشروم او سره دی سره کچن دی درې واړو سره کمباین او 7 چې دي هغه سنگل روم دي د هر یو سره خپل واشروم او سره بیا کچن دی نو پر نایټ چې دی ډبل روم والا دی هغه 6000 ود کچن پر نایټ رینټ دی دی او چې کوم سنگل روم دی دغه 4000 پر نایټ ود کچن دا دغه رینټ دی او بس بستري بیډ او کمبل او رضای د هر سبا ټوریزم ډپارټمنټ طرف ملاویږي مثال د ګورنمنټ طرفه او لوخي سامانونه ټول هر سبا د ګورنمنټ طرفه ملاویږي که څوک ټورست راځي هغه بس خپل بیگ راوړي خپل کپڑے براوړي که ځان له خوراک له فروټ نور راوړي نور به هر څه دلته ملاویږي. او دا عوام د انټرټینمنټ لپاره په کیسه شه دي کوم کسان چې راځي نو دغه د ماشمانان به ور سره فیملیز به ور سره دغه انټرټینمنټ لپاره په کیسه دي دغه د لپاره جی دغه لګیدلی دغه دغه د لپاره دلته پارک په جوړیږي د ماشومانو لپاره پلی گراوندز به جوړیږي وړ وړ د جولی او خويندي داسې زونه به او مووی تھیټر دی پکې جی د مشرانو لپاره د وړو لپاره ټولو لپاره اوپن ایئر جواب دی په کولاو میدان ناست یو هغه ته به سکرین باندې پروجیکټر باندې مووی لګیدلی هغه به ګوري بیا د آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز لپاره باربیکیو کارنر دی پکې یو مزیدار چت په جوړی هغه د لاندې بیا کو سګدان باربیکیو پارٹی کوي نور بم جی د عوامو د خوشحالولو لپاره ټورست خوشحالولو لپاره نور سیزونه بم جوړیږي دلته کې چکم سپاٹس دی لکه د مون برچل کې ولاړو دي نه اخوا سه دی بیا تر باغونو شاکوټه پورې کم کم داسې سپاٹس دی چې غم ډیولپ کړي دي شي دا پروجیکټ چې جی دا د مهابن ویلی د آبادولو یو حصہ دا به یو ماډل ویلی جوړیږي چې په دې کې 30 کیلومتر روډ دی هغه بیا کراس کیږي د ملکانا بیا برچل برچل نه باغونه باغونو نه بیرګلی بیا انډس ریور تر د بیرګلی په کوم سایډ باندې دی بیرګلی جی د شاکوټ باغونه باغونو نه بعد شاکوټ ته شاکوټ نه لاندې بیا 10 کیلومتر لاندې بیرګلی ده هغه سه الت بیرګلی کې بیا بلیک ټاپ روډ دی او بل روډ جی د برچل نه ډایرکټ په اوتلې ته کوزیږي گدون ته کم ځای چې ډیم جوړیږي هغه ډیم نه هغه ډیم هغه روډ او دا به یو بل سره کنیکټ شي نو خلک پر ازي ډیم بم ګوري ډیم بم انجوای کوي او هغه نه بعد به بیا راخیږي د جیل په کناره کناره برچل ټاپ ته پر ازي دلته نه بیا د مهابن ویلی پورا ویلی نظاره کیږي او دا وته چې زمونږ کوم اوریدون کې منګ ویني اوري ګوري او دې ځای ته راتګ غواړي هغې ته تاسو څه پیغام ورکوئ نو زه خو خپل ټولو کتونکو ته دا پیغام ورکوم چې تاسو راشي او دا ځای ووینئ خپل فیملی ځان سره راولئ ځان له چکر راشي د پورا کے پی کے دا چې کوم پېښور شو نوشیرا چارسده صوابی مردان یا ایون اسلام آباد پنډي دې ځایونو نه
تاسو د سوات شو د دې علاقو نه تاسو په ورځ کې راتلی شي او بیا واپس هم تللی شي، د علاقه ویني، د دې د ښکلاګانې ویني، د دې علاقې د دې خلکو د کلچر ویني، د دې د نشټیم کړي به ویني، او د دې نه د محبن نه چې تاسو څومره لطف اندوز کېدی شي چې داسې یو ځای چې هغه نو ډسکور اوسه پورې چاته نو معلوم، خو ډېر بهترین د بکولې شفیع الله صاحب چې اوس سیکرټري انوایرمنټ هغې وي چې دا په دنیا باندې د جنت یو ټوکړه ده. سویزرلینډ کې هم داسې ځایونه نشته، نو تاسو په خپله ووینئ چې په خپله. جی قدرمندو، دا را سره اسد بچا ولاړو او تاسو دا غینه دا د دې ځای حواله سره د مبرن برچړ حواله سره تفصیلی معلومات واوریدل، او د دغه ځای موسم د دغه ځای کې چې کوم سہولیات دي د هغې حواله سره دا غي وینا و چې دې ځای ته به الغې خلکو ته سنچا ملاویږي کله چې د دغه ځای روډ چې دی هغه د دو طرفه اټیک، او د هغې شارټ حال دا دی چې د اتلې نه دی کیمپینګ پارټس ته روډ زر تر زره جوړ کړی شي. وطن نیوز لپاره دوا خان جانان.